پیغمبر علیہ الصلات والسلام مبارک فرمائی وای کچیری دو کسان سره ملاوس کچیری دو کسان یاران سره ملاوس ملګری سره ملاوس السلام علیکم ورحمت الله جوړی په خیر یا الله ول په خیر دی بیا راولاړ سیدی یو د بل پر پیغمبر علیہ السلام مبارک باندې درود وای چې صلی الله علیه و آله وسلم اللهم صل علی محمد صلی الله علیه و آله وسلم د الله رسول فرمای د دې د جدائی څخه به مخ کې الله د دې تیرې سوي ګناوي او را رواني ګناوي ور معاک دا کله دا چې کله دو یاران په مجلس کې سره یوځای سي السلام علیکم جوړی په خیر بیا دا وای چې درود وای پر پیغمبر علی السلام مبارک مش خدا فکر دی چې دا ډیر درودونه ویل دا د بریلویانو کار دی دا ډیر درودونه ویل دا د بریلویانو کار دی او محمد رسول الله فرمایي کچیر تاسو په خپل اپس کې سره ملاو سواست یو وار می درود وای تام وای دم وای مام وای تام وای د الله رسول فرمایي تیر سیو ګناوي او رواني ګناوي به الله در معاف سبحان الله صلى الله عليه واله وسلم عدد خلقه وزنة عرشه ورضا نفسه ومداد كلماته عرب ندي عرب فعربو کې درود شریف ډېر دی تاسو کله دوری تللی یاست نو هلته د هر موټر پر شیشه باندې صلوا علی النبی صلوا علی النبی بس نور هیڅ خبرې نشته په عربو کې چې د دوو کسانو سره دا وایي جنګي بیا دویم راشي یا درېیم راشي هغه وایي اللهم صل علی محمد صلوا علی النبی د دې دواړو جنگ ختم شي په زروغه وسي زموږ خلک ډېر د محمد رسول الله په دربار کې موږ ډېر فیل روان یو موږ صفر روان یو موږ ته په خطا کېم د محمد رسول الله مبارک خبرې چې دي هغه خوند نه راکوي بر تر پښو هره ورځ لاندې کوو او عجبه بله درته کوم مولانا شفیع علي ثانوي صاحب رحمه الله فرمایي په خپلو ملفوظاتو کې یو باچا و حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه لري خط راواستوي ورته ویل زه د سر درد لرم لکه عام طور زموږ ته خلک نیم سیری یا ټوله سدي د سر درد لرم حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ولاړ شو یو تعویذ یې ورولیک چور ویلې کې یو روایت ته ورته ویل چې په خولۍ کې ښیر دی یا په سر کې مطلب په غاړه واغوندې دا غره کوم خولۍ په سر کې لنګوټه دغه وخت چې هر شی وو په هغه کې ښیر دی خیر ته چې دا تعویذ ولګوي د سر درد دی وشته دی سر درد دی وشته دی خوشاله سو الحمدلله حریان سو دا څنګه نه ولاده خبره ده نو بیا یو ورځ دا خپل ټول وزیرانو سره ناشتی بس خبره و چړل سو چاغه سر درد او سر درد می جوړ د چی څه جوړ سو دا شغه د مسلمانانو امیر المؤمنین لرم آل واسطه او هغه داسي او کاغذ را واخته را واخله څنګه کاغذ دی چې را ولاړ سو هغه تعویز اخلاص کې کاغذ اخلاص کې په هغه کې لیکلی و بسم الله الرحمن الرحیم بس دا دی ویلې چې په بسم الله الرحمن الرحیم کې الله دومره اثر یې شدی په ټول قران کې بسای په ټول قران کې بد صحاله بس ما ته کوم خبر نه نو کې یو خبره مې دا درته وکړه چې ما او تا به خپل خلی سره ډیر پام کوو دویمه خبره مې دا درته وکړه چې ما او تا د قتل حق نه لور د چا چې ما او تا څوک مړ کو دریمه خبره مې دا درته وکړه چې ما او تا به ګوره د مسلمان سره ملاو سو درود بوایو څلرمه خبره مې دا درته وکړه جزا الله عنا محمدا ما هو اهله صلی الله علیه و الی وسلم دا بوایو او یا زره فرشتي ضروري چې ما او تا ثوابونه لیکي پنځمه خبره دا درته وکړه چې ټوله دعا په درود باندې کور کول په دعا کې خالص درود چې دی هغه وایا شپږمه خبره دا درته وکړه یا حلیم یا علیم یا علی یا عظیم اوومه خبره دا درته وکړه چې په بسم الله الرحمن الرحیم کې الله رب العزت څومره قوت او څومره اثر او څومره برکت چې دی هغه یې شدي خیر عزیزانو الله دې ویل اولاد القبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک طریقې را نصیب کړي الله دې بغیر د ایمان بغیر د اسلام بغیر د کلمې یو آن یو سیکنډ هم مشته ژوند را نصیب کړي پر دغه کلمه شریفه مړ بچان قریبان ټول عالم انسانیت د دعوت او تبلیغ چې کوم مقصد دی ټول عالم انسانیت پر دا تور مړ شي چې مړه دا وای لا اله الا الله محمد رسول الله.